بسم الله الرحمن الرحیم رازو ګوره پرون مونږه دا چک به ختم کو یار چې دا بار بار نان کی مونږ ڈرا کې ټیکسٹ ریپنگ دا ویلو صحیح شو چې یار مونږه کل یو امیج بیک گراؤنڈ کې شاملو یا راولو ٹیکس دوران کې دا غي سیټنګ مونږه څنګه کو نن مونږه روټیټ کمانډ نو ودا سره کار کوي مثال کے طور پر ہر سجدی تاثر سسٹم کی اکثر مونگ دا سی امیج وغیرہ انزٹ کو آگے مونگ تا روٹیٹ کے لو ضرورت اول خود دلتا مونگ رازو دلتا ٹیکس دا ان فرنٹ آف ٹیکس دا پکچر چی یو زین ابل زیتا دیر ایزی طریقے سر سکی کی موف کی دویم خبر دا اس دا روٹیٹ کو دلتا چرا شکور روٹیٹ بانے مونگ کلک کو دا یو فری روٹیٹ کپا دی کلک کم دا گوری دلتا فیلال دا پکچر دا یو زین مونگ روٹیٹ رنگ کو لیشو دا خکاری دا گرین سرکل چې په دې باندې زه کلک وکړم نو ګورې مونږ ته به ایرو مختلف یو سلور آپشن راشي صحیح ده د دې مقصد دا دی تا ته دا ډایریکشن درکړي چې ته دا په کم اینګل باندې دا پکچر روټیټ کړي کاری تا اوس دا طریقه درته ښیي یو دلته نه مونږ ورته ویو روټیټ چیر روټیټ لیفټ دا 90 ډیګریز لیول باندې نو وګوره هغه مطابق بتا دا پکچر څه شي روټیټ شي زه ته نه رائټ باندې 90 ډیګریز په خبره پوهیږي کنه اس مقصد دامہ دا سی بالکل اور اسٹریٹ فارورڈ سو تم دا روٹیٹ کا ماتا لیفٹ باندھے 90 ڈگریز باندھ نو سو کو رکھ لیفٹ باندھے 90 ڈگریز کرا دی تو نا دا روٹیٹ کا سنگا رائٹ باندھے 90 ڈگریز خکاری دردہ انشاءاللہ دا مخ کی بیا ڈیٹیل سر ہوئی ہوئی جستا سیکنڈ سیمسٹر کل شروع شی نو ایڈاپ فوٹوشاپ کے بیا منگ دا صدف زیادہ تر صدف پار استعمال کی تاؤس اندازہ کی کیا نا اکثر مونږ ته داسې ریکټینګل وغیرہ یا د پکچر وغیرہ روټیټ کول ضرورت راشي نو بیا دې سره دا ګوره هارزنټل لیول مې تاسو دا روټیټ کوي دا پکچر په کې ګوره څنګه او څنګه شو کاری درته بعضې مونږ داسې امیج پیج وغیرہ داغ روټیټ لینکو نو دا ګوره ذات نو ورټیکل لیول باندې نو دا اوس کاری درته او مینول په خپل باندې تراشي چې په هر انګل تاسو دا روټیټ کوي داسې روټیټ کی اوس دا پکچر زم چې نه دے بل سائڈ تا مطلب دا چینج کما نو گورا دا سرک ایرو آپشن راضی دل تکلے کو کدا دی سیٹ دا سی کنورٹ کا کاری در دا مین ول پخپل مائن تا سو دا کولی شی کئیو کسو اینا دا ڈاؤن مطلب دا دے سنگے چمگ ورٹیکل کا نو گورا اس بدا دا سی روٹیٹ شی صحیح دا کنا یو کسو ای چینا دا مطلب دا سنے دے پکار دا دا سی پکار دے نو دا دیری طریقی دی دی گی صحیح دا یو کسو اینا دا دا سنے دے پکار دا خود دا سی پکار دے صحیح شو کاری در دا نو دا تا سو کولی شی صرف پا کمانڈ زان پوئے گی خواہ بیا کار آسان دے لاغین اپس مونگ رازو نیکسٹ دے الائن آر ڈسٹریبیوٹ دا دے ٹول پیج سے ریلیٹڈ تعلق ساتھی لکا مثلا ما سر ادا یو امیج دے ڈرا دا راشا ان فرنٹ آف ٹیکس او دا سکا سائز دے لگ کم کا دا امیج کو رقم زی کے دے دل تک دام آ رہا ہو سو بس پہ پیج سینٹر مان دے دل تب پری ہو دو خود چکل اسکرین کار ادھر تھا سا مسئلہ خود نشتا کنا ګوره دا مکمل پیج دته شو کوم چې خالی دی ریکارڈنګ دا امیج خو پکې ښکاری دته کنه دا مکمل پیج دی وګورئ اوس مکمل پیج شو شو زیم دا ماته سکه ڈسٹریبیوٹ کې دی پیج کې لکه اکثر مونږ دا کمانډ خو کار نه کوي نو لاندې دا ریلیټیو ٹو پیج ټیک چیک ولګوي دا کمانډ وګورئ راشي دلته نه دا به آن شي آن شو نو زه وتیم دا ماته الائن لفٹ باندې پکار دی چې کله زه باندې باندې کلک کوم نو الائن لفٹ ته به دا کنورٹ شي په خپله دا نه شي بعضې کالم مونږ سره داسې راشي بعضې میگزین وغیرہ مونږ داسے کمپوز کو چې پس پاگی کې مونږ ته پکچر داسې الائن لفٹ باندې پکاري زم چې نه دا ما ته الائن سنټر باندې پکار دي څنګه چې ما سیټ کړو مخ کې نه زم چې نه الائن سنټر باندې نه دی پکار دا ما ته الائن رائټ پکار دي نو ګور هغه پکچر بالکل ڈیفالٹ سیٹنگ سره تاسو سره کی چینج کی الائن کی درتا سیٹنگ زم لا دا الائن ټاپ باندې خو دے خو معمولی غوندې فق پکيو صحیح ده کنه هغه سیټ کړه تاسو غور سره دې پکچر ته ګوري زما آواز خالی ہو رہی بس ماتم ہو رہی الائن ٹاپ بس آپ کلیئر شو معمولی کون تھی فرق پکی ہوا سیٹ شو نیکسٹ آتے ہیں الائن میڈل نو سو گور ددی پے چکم سینٹر میڈل ایریا ہوا آگے مانی الائن ایریا مانے دا پے امیج را لے صحیح دا کنا زین دا الائن باٹم نو گوری دا پکچر چر درا لے الائن باٹم کی پا پیج کی باٹم حصہ کرا لے مطلب لاند حصہ کرا لے زوتیم دا ڈسٹریبیوٹ ہاروزنٹلی ہاروزنٹلی تو وہ جدا کلک کم او ورٹیکلی کله ز کلیک کولو کوم دوان ردا بد پیج سنٹر تراش کاری دردا دا بد پیج چر تراشی سنٹر دبراشی او چ کله دا چ ختم شیدا کمانڈ بکار نه کی
بس مقصد دا دے اس کا دا تا پا دے کمانڈ باندے کی او کرازی پخپل باندہ گور دا پکچر دا ماؤس پا زیرہ باندے تخپل سنٹر راولی لیفٹ تا راولی باٹم میڈل کے راولی صحیح دا کنا دا ایز یو ایش چی سنگ دا تا سو راوستے لیشی بس راولی خبر پوئی گی بعد مونگا سیٹنگ کو دے امیج وغیرہ دا سی میپ وغیرہ چی مونگا راولو زیم دا ما دا سا پکار دے آلائن ہاروزنٹل گورا او ورٹیکل کے پکار دے نا دا با دا پیج سنٹر تا پخپل باندہ راشی بائی ڈیفال ایریا بائی ڈیفال سیٹنگ در دخی خبر پوئی گی دی کوس انشاءاللہ لگ پریکٹیکل کار دے خود ہے میں سوڑ ختم کنو بیاغ پریکٹیکل در دکو صحیح دا باقی میں مزید نورم تاسو پوشی دیکھو اسا مسئلہ نشتا نیکس داو گوری دا اپ ڈاؤن لفٹ رائٹ دا اس چیز رازم دیوانے کلک کوم دلتا گور اس ڈرا تا رازم ہو بیا ڈرا کے نیکس دلتا اپ معمولی کن دیتا پیکچر موو کی گی دی کی بورڈ کے تاو سا دلتا گور سٹارٹ دلتا رازم ونڈو آر کی بورڈ دا پارا میں سوے لیو آن اسکرین کی بورڈ بھائی مانے کلک کی آن اسکرین کی بورڈ براش تارا لے دیکھے دا ایرو دا تخکاری تاو سر پا کی بورڈ کے دس ون دا امیج کلک کو پدی مانے با کلک کے لیفٹ صحیح دا رائٹ نو دا دی کی بورڈ نہ کولے شی کمزی نا اس گورا پا ماؤس باندیم دا موف کولے شی دل تا ندا دیر اگرانا دا چیزر آزما آزما مولی دا پیکچر لیفٹ تا کنورٹ کا و رائٹ تا دا اسی معمولی چینج صحیح دا کنا نو گورا دا کی بورڈ نا آسانے طریقے سر مو کولے شی لیفٹ رائٹ اپ ڈاؤن خبر آپ ہوئے گی دا دی زینا خو ایزی طریقے سر مو کولے شی نیکس مونگ سر کمانڈ دی گریڈ گریڈ اصل کیسے تا ہوئی ہاں اکثر کسان بازی میں سوڑ کے دارا شی دلتا دا ڈسپلے کی لائن آن سکرین ہو لگئی چیک دلتا لگے دلی دا کمانڈ پہ راش کہ دا میں سوڑ دا کلوز ہم کم سسٹم آف ہم کم بیا آن کما ٹھیک شو کرا دا گو ردا با پکی دی کہ ہمیشہ دا پا رہی خدا پرنٹیبل نہ دے پرنٹ رو تا سو راشی پرنٹ کی گی نا ضروری نا چھے ماں والے پرنٹیبل نہ دے کہ یو کس ہوئی چھے نا دا پرنٹ کا خاما خا چھے پا پیج بائیں دا گراف راشی نو سا دی خیال دے پرنٹ کی گی ہاں طریقہ یاد آدھا سس طریقے سر بکو یس وعلیکم السلام سس طریقے سر بکو جی پرنٹ کی گی خا طریقہ دا دخیم صحیح دا کنا پرنٹیبل دے خدا دی کار سا دے دا دی زبردست کار کی میت کے چاہ کار کڑے میتے میتے ہاں میتے میتے سے گراف کے چاہ کار کڑے دے گراف پزرے موسیٰ کو کاری سے لگتیز ہویا ہاں بل حیدر علی پتہ ہے آپ کو جی یار جی کیوں یس گوری وردہ دلتا سے جنرل ایگزامپل در کوم بیا پہ ریکارڈنگ نہ پس خبر رکھو گریڈ نو دلتا گورا ماتا ہوئی چھو ورٹیکل ہو ہارزونٹل تا تا کالم سمرا پکا دے گراف کے تا سب آنے کار کول گواڑی زیم مثال کے تو پر دام ماتا پانج راکا او دام مالا ست راکا اٹس اوکے دا کالم براشی دا گراف براشی زیم زیو شیپ دے شیپ نے لکا رکھ لما او دا دے گراف پر زیر میں صداقی سیٹنگ کوم مثلا ذرا لم دایو بلاک ما واقع سدی زینا او دا میں دا سی گورا ڈریک کاری در دا لگ زوم کئی خوزد دے گراف پر زیرے چھو سکار کولے شم دا زوم دا سی نشم کولے دا روٹیٹ کا دا سی صحیح شو او دا دی دا سائز دلتا نلک کم کا کاری در دا زوے مچے دا اس دے بل سائٹ سر دے لائن سر دا ہو لگا ہوا ٹھیک دا دا لگ دا سی نزدے کا دے خوا او دا دے لائن سر ہو لگا ہوا گوری وردہ لگ سائز اور کوٹے گئی بہرحال ٹھیک شو زدی نے یو کاپی اخلم دا دے بل سائٹ بانے پکا دے جدی نے یو سرکل جوڑ شی یو دائرہ گنتی تے جوڑ شی دا دی سائٹ تم پکار دے اس وقتی منگوئے کنا چھے دا دی سائٹ تا چینج کی گی سنگا دا سے چینج کی گی آ روٹیٹ لنک چھے منگا دا پیکچر اس وقتی خبر ہوگا صحیح دا کنا نو دا دلتا نا دی طریقے سے چینج کی گی خواہ دی لائن سرا پکار دے یس
زم دس یو شیپ تے جوڑم دا دوانا کلک کوما دوانا او ڈرا تر ازن زو تیم دا گروپ کا گروپ شو کنا کنٹرول سر دینہ کاپی اخلا گورا دا سنگ شیپ تے جوڑ شو اس یو ڈیزائن دے گراپ پزیر اس دا ٹول زدا سیم را وصل واڑم تا استخاری دی لائن وانے زدا ٹول سلیکشن دے اخلم او بیار اعظم ڈرا تے تیم گروپ اقدام تو دا یو گروپ شو کنا دغه سے مختلف شیپس مونږ راغستې شو او په دې کې ګوره دلته دا زم دا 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 سټ راکدا سو پر خدا لک ټاپ تا او رازا بس سیم ګوره دینه دا سی صحیح ده او دې گراف کې ګوره زله ګیم کار کوم کنه دا شیپ سیم را وستل غواړم ډرا تر راشه دام گروپ کا بس زمونږ چې کوم مقصد واغه پوره شو ها کتا سو پرنٹ پریو ګوره نو دا دا ڈیزائن تاسو تخکاری وګدا کلوز کو دا گراف شته نو دا گراف ختمول غواړي ڈرا تراشی پدی منی کلک کی او دلته نو دا ڈسپلے چ ختم کی اوکے ختم بش اوس رازو دا ٹول گروپ کو دوانا واپس ڈرا گروپ صحیح شو اوس مطلب دا سائز ددی دا سی کم کی گورا مونگ اسی یو دے گراف با ځان پ یو کنا یو ڈیزائن متے جوڑ کو دیلو اس کے کلر ورکی راشه کلر ورکی گورا دا کلر ورکل کیگی ٹول کلک کا دا کلر فل افیکٹ ٹیکسچر سیم کتوی چھنا ہر یو کس لک ڈیزائننگ کوما چینجنگ کوما نو رات دیشی و دیکھ مزید دا واپسن گروپ کا دا سٹائل ورکل صحیح دا او تے چھ دا خوزا دے پیچ تے دا سی ہو بارڈر جوڑ ہو لگاڑا ما نو دا سی کا صحیح شو ڈرا سر یو کافی دی والا اس مزید کاری دادا او دل تلان درا شی سشی ٹیکس باکس او پدی کے سشی سیو لائن ٹیکس باکس سرے کی ٹیکس باکس سکی آؤٹ لائن نیل صحیح دا کاری دردا بداستا سو یو پیج ٹائٹل بارڈر وغیرہ جوڑ سو نور سا خبر نشتا حالان کے کار پکے ڈیر دے ٹھیک شو کنا خوب اکثر مونږ دا سرا وصل غواړو سیم یو کالم ڈیزائن جوړول غواړي یو کس وی چې نا ما سره سایډ ڈی پکچر دی کنا او هغه ز پرنٹ کول غواړم خو سایز دا غیر ته معلوم نه دی زه دا هر الگ آی ڈی د چا پکچر سایز تا او د چا سایز نشته کنا نو 10x10 دا ما واغستو سو دا ګورا دا آی ڈی کارڈ پکچر سایز نی د دې تاسو کله چې دا سره مطلب دا دی سایز درته معلوم نه ګورې مې سوړ تراشه او دا 10x10 واخله مثال کې تو پر او دیزی کې اوس دل طرح دا کوم بدلی سائز شتا ښه د دې ایم ایچ سائز الریډی آی ڈی دے دل تن راشه دا ان فرنٹ اف ٹیکس کا او ګورا بس دا سائز آی ڈی دے کنا دا ور کوټه کا لگ نور هم او دا داسی زو هر پکچر دا سره وصل غواړم اوس دل ته زر اعظم مطلب دا پکچر خو آی ڈی نه دے کنا مثال دس ون دا پکچر خو آی ڈی نه دے کنا دا کم میچ را وستو ڈرا ان فرنٹ آف ٹیکس زم چې نه دا ماغه سائز کرا وستل غواړم بس ضروری کته چې دا بیک گراؤنڈ ته ختمو نو څنګه وختمو کراپ بس یاد دی کنه بس هغه ته هغه سکه ختم کوي کنی دا بلیک کلر ته ختمیږي سیم کلر ما ویلو کنه انزرٹ ویو ټول بار پدی کې یو ټول دی پکچر او دل تراشا پدی کلک کا دا به ختم شي خو بیا هم دا بارڈر راضی کنه دا وګوري دومره سپیس دا ایریا نو زم چې دا دی سائز مطابق را وستل غواړم صحیح ده دا سے پکچر ته یو شیٹ جوړه کنٹیکٹ شیٹ ورته ویل شي دا سے اوس دا مطلب یو فار ایگزامپل یو کالج کی یا یو سکول لیول الته 19 لکان دی دا غی د پاره بورډ ایڈمیشن کی دا غی پکچر دغه سی یو شیٹ باندې پرنٹ کی سائز درته نه معلوم نو تاسو ته ما ویل چې بس دا 10x10 کده واغسته دا دا چکم بلاک د تخکاری دی مطابق اور بیا دا سی کارو کا ریکٹینگل جوړ کزتا اوس آسانه طریقه خیم ریکٹینگل چې کلر دا ٹیکس باکس دی دا وہ ٹوٹلی ڈیلیٹ کی ٹھیک شو دا ریکٹینگل موٹرا کو باہر راشا باہر آگا دغب پکے راضی کا ناگا تاست ماں اسٹارٹ کی ویلو مصیبت سے وہ تجربے میں دا باکس میں جوڑ کو طریقے اس دا کہ خدا ڈیر امپورٹنٹ دا را واخ لی او کنٹرول سر دا ٹول دا سرا والی نورے مسانو دا سے برا والی او ددی بیا پرنٹ اخلی تاسو کاغذ پر سادہ کاغذ اخلی کہ بس ٹیکر باندھے اخلی اگست تاسو کار دے صحیح شو دا مثلاً سرا وسط ہر یو سپریٹ بلاک ماں جوڑ کو اس مثلاً دا علی حیدر پکچر دے ماں سر کو سسٹم کی سیٹنگ شوے دے کنا
نو زب چر ترازم فل افیکٹ تراشا پکچر تراشا سائز پرے دا بس دا تصویر پکے وے راولا رالے دلتا بیار عالما سٹارٹ فل افیکٹ پکچر سلیکٹ پکچر دا پکچر پکے راولا صحیح شو کنا بیا سٹارٹ ترازم فل افیکٹ پکچر سلیکٹ پکچر بیا نیکس پکے دا پکچر راولا صحیح شو کنا بیا گورا چے مخ کنا لگ سیٹنگ گوشی خ خبر ادا کنا او یو مطلب یو کس تے اگر تصویر وستے ہو بس تے کی گورو دا مونوگرام پکے راولو گورا نو خ زبردست طریقے سر راضی بلاک دا سائز ہم ضرورت پاتے نہ شو بس بلاک جو شو خ زبردست طریقے سر مطلب تے دے کہ کنٹیکٹ شیٹ برابر کا البتہ بیا کہ یو کس ہوئی چے نہ دے کہ خوس مسئلہ دا دا ٹول سلیکٹ کدا سے لگا مطلب لگ سائز یا تولی کمولی ڈرا ترا شد دے یو گروپ جوڑ کا او اس وقت گورا معمولی کم سائڈ باندھے اینگل باندھے مسئلہ دا اس گوری ہوتا صحیح ہے کہنا اگر پکچر دگا سی بیا دا دینا گورا کہ یو کس ہوئی چم دے کسان یو ڈبل کاپی پکار دا یو جوڑا کہ یو بیا دا والا کاپی صحیح ہے کہنا مزید گورا شیٹ بتے راضی دی کی گورا ڈیر زبردست کار کی کہنا پتہ ڈرا ٹول کے ڈیر امپورٹنٹ دے ڈیر کارون پتہ کہ منہ کھولے شو اس کو ردا سو پکچر شو صحیح شو کہنا دا منگا بیا دے پرنٹ طریقے کار لگ جدا دے مثلا اس مختلف یو خو سادہ پرنٹ دیتا خلی یو کلر پرنٹر دے داغی خپل طریقہ باول از دا کوئی دا پرنٹر ضروری دانا جیسے فائل تراشم پہ دے پرنٹ کمانڈ دیتا سو پوئے کم نا دا کلر پرنٹر دا پار خپل کمانڈ دی پاگی بالتزان پوئے چاہے دا کم کوالٹی کے تا پرنٹ کے مثلا زبدا ہوئے میں جنرلی دا تا ڈرا پرنٹ اخلے ٹیکسٹ پرنٹ اخلے ٹیکسٹ ایم ایچ کے اخلے یا مطلب فوٹو پرنٹ اخلے بیس فوٹو پرنٹ اخلے دق قسم خبریں پدی کی دی ان شاء اللہ کبھی ہم کے ڈسکس کروں ڈرا تراشے نیکسٹ پدی کے دے مونگ سرا آرڈر سشے دے آرڈر اس دا ٹول چکم تاسو ایم ایچ ڈرا کری دا ٹول سلیکٹ کی دے نہیں ہو گروپ جوڑ کے ڈرا دس ون گروپ او دا گراف چکم بیک گراؤنڈ کے کاری ڈرا تراشی گریٹ دلتا نہ دا چیک ختم کی ڈسپلے دا ڈی زیاد پکار راضی خاں تا تو یو کس سائز در کی چپدی بلاکس کی دا ٹول سیم را وستل دی نو مطلب تا ایڈاپ نہ دے کڑے کورل تا نہ دا کڑے یا مطلب کورے بلا خبر رہتا کم اکثر منگ دا سے کلاس دا پارا سلیبس وغیرہ جوڑو نو زیم چیرا دا تین بائی تین ماتا پکا دے نو دا سوری دلتا راشا آسائز لگ زیاد غواڑی کنا مطلب دس ور کا پندرہ ور کا دا بلاک سو گوری بسا کو مرتا اس تا زیادہ اگر آزی صحیح دا کنا دا غیو ڈیزین دا دا پیجو گوری بازے کسو یار ماتا دے اندازہ کیو پیج پکا دے لکھا دا منگڑی زیاد کاروں دا پارے سے معلوم واپس دی دینا چکل کار کمپلیٹ کی دا چکتے ختم کا بس خبر ختم اس دا آرڈر کمانڈ چکم دے دا اکثر منگ پر ٹیکس دوران کے استعمال ہو ٹیکس دوران کے میں استعمال ہو لشم دا سے میں استعمال ہو لشم دا لیکل منگ کڑی دی دا پیکچر دل دشتا دا ڈرا ترازم پر آرڈر کے لان دے دا کمانڈ گو رہی برینگ ان فرنٹ آف ٹیکس دا گا وقت دا چکم پیکچر دی دا ان فرنٹ آف ٹیکس دی زمنا دا بات سینڈ بیہائنڈ ٹیکس پکار دی راغ دا سبق پکے سلیکٹ نہیں دی خدا دے گروپ نے جوڑ شوے دعوت باہر کو دا یا ڈیلیٹ گئی دی گورا بیہائنڈ ٹیکس راگا کنا پوچھ دی بان یو خدا طریقہ دا یو اکثر گورا منگل تراشو مثلا دا دا یو سرکل میں راگ او دے تذر اعظم کلر میں وتور ک بیا میں کنٹرول سر دینا کاپی ہوا گستا دے تے میں کلر چینج کر صحیح دا بیا رالما مزید انزرٹ تا ایم ایچ دلتا نیو انزرٹ کوم دا امیج دے ڈرا تراشا دا ان فرنٹ آف ٹیکس کا دا دل ترا والا گور دا ادریت امیج دی یو دوا سرکل دی دا کلر ڈفرینس دا پکچر چما کم سلیکٹ کرے دا ٹول ان بیہائنڈ پکارو شاتا دا دی ٹول ان اچھا پکارو بیہائنڈ سینڈ ٹو بیک او دا چکم یلو کلر دے دا ان فرنٹ آف پکار دے نو آرڈر دے گور امنگ دا سی ڈیزائننگ باز ٹیمو کو زین دا ماتا برینگ ٹو فرنٹ پکار زم چنا دا ہو دا ٹول نہ بیک پکار دے دلتا آرڈر صحیح شو سین ٹو بیک او برنگ فارورڈ والے پوئے گی سینڈ بیک ورڈ والے پوئے گی زو تین دا دے دی یو نہ دوستو کو سینڈ بیک ورڈ صحیح شو برنگ فارورڈ اکثر مونگ دا سی ڈیزائننگ او کو پائی کہ مطلب یا چینج نہ کو گورا لگا دا اس دلتا سرکل دا سی او ڈیزائن تے جوڑ کتا او تے چنا یار دا کلر فرینڈ فرنٹ کے پکارو نو ڈرا تا بیا راشا صحیح شو ڈرا او آرڈر او پارڈر کے وہ تو سویا فرنٹ نو گورا با فرنٹ تراش خبر باندې پوښ وی ان شاء الله سم سره خو نشه کنه دین پس راز ډرا ته دی کې ګروپ ان ګروپ او ری ګروپ دا څه کار کوي ګور دا
هر یو ډیزاین چې موږ دلته جوړ کړی دا ګروپ نه دی. مثلا دغه دوران کې زده نه یو شفټ په پرس کی بورډ کې شفټ شفټ سره او دا ټول وسلې کې داس ڈرا تھا وراشی ہوتے گروپ چھ گروپ دے گدی کے ساتھ چینجنگ کے گورا دا کمبائنڈ گروپ کی گئی زیم ٹک شدہ چینجنگ خوبدی کے ماں کو خدا واپس لگ ان گروپ کو ماں دل تدا دو کمانڈ جائن دی دا ان جائن کو دا درے واپس راش ہوتے ان گروپ باہر کلک کا چھ باہر دے کلک گورا دا واپس ان گروپ شو اسو گوری وردا زیم دغ ایریا کے زدا واپس گروپ کو ول واڑم داس سٹائل کے نو شفٹ سروز دا ٹول بیا سلیک کر دا پکچر چھ مو سروا سلیک زیم دا سے بیک گراؤنڈ کے دا واپس سگا گروپ کا خیال مجھے ہوتا اس پدی کی جتنا سا چینجنگ کی بس کہو کنا ادا سے مینیمائز کا سوری اسکرین ریزولوشن کم کا صحیح تھا کاری تھا استا دس ہی قسم کارونا پدی والے من کالج پوچھ ہوئی دیجیے کہ سمسیا کو نشتہ دے مانے ان شاء اللہ کارو